سلامونه درنو لیدونکو، نن درته د HTML په لیست باندې خبرې کوم. هر کله چې موږ وغواړو چې د شیانو یو لیست په خپل ویب سایټ کې ډسپلی کو، نو موږ د HTML د لیست څخه استفاده کوو. د HTML لیست په درې ډوله دی: unordered list, ordered list او definition list. راځو لومړی unordered list باندې خبرې کوو. د دې لپاره چې زه HTML کوډ ولیکم، زه ویژوال سټوډیو کوډ ایډیټر خلاصوم. تاسو کولی شئ چې هر ایډیټر خلاص کړئ، لکه سبلایم، نوټ پیډ او داسې نور. که چېرته غواړئ ویژوال سټوډیو کوډ ډاونلوډ کړئ، نو لینک په ډسکرپشن کې وجود لري. راځم یو فایل create کوم، سیو کوم یې د list.html په نوم باندې په ډیسکټاپ باندې. بیا راځم HTML کوډ لیکم. پیج ته ټایټل ورکوم HTML list. اوس راځم غواړم چې کوم فایل مو کریټ کو هغه ډسپلی کوم. دا چې موږ مخکې وویل چې د HTML لیست په درې ډوله دی، نو لومړی unordered list باندې غږیږو. unordered list د دې لپاره استعمالیږي کله چې موږ صرف مخته یو نشان د هر ایټم لپاره ولګوو، لکه بولټ لیست هم ورته ویل کیږي، چې موږ صرف یو نشان مخته ورته ږدو او شماره نه ورکوو. دې ته unordered list ویل کیږي. د H1 په مرسته زه unordered list لیکم. دا چې موږ unordered استعمالوو، نو موږ د UL ټاګ څخه استفاده کوو. UL ټاګ د unordered list لپاره استعمالیږي. دا چې لیست د څو شیانو مجموعه ده، نو موږ هر شی چې د unordered list په داخل کې لیکو باید یو بل nested ټاګ په مرسته چې LI دی، list item دی، په دې کې ولیکو. راځم HTML لیکم، CSS JS PHP MySQL. د دې لپاره چې د لیست په باره کې موږ معلومات ولیکو، غواړم د H3 ټاګ په مرسته ولیکم د website languages are below. نو دې ته ویل کېږي unordered list، چې مخکې د بولټ نشان ورته لګېدلی دی. که چېرته موږ دې ته د شیان ور اضافه کول یا کمیدل غواړو، نو موږ د LI په مرسته یې ور زیاتوو یا یې کموو. دا چې دلته د بولټ نشان لګېدلی دی، موږ کولی شو چې دې ته نور نشانونه هم ورکړو. موږ مخکې وویل چې د HTML د ټاګ لپاره HTML attributes هم وجود لري چې د HTML د ټاګ سره اضافي مرسته کوي. نو راځو دلته یو بل attribute د لیست لپاره د ټایپ په نوم استعمالوو. کله چې موږ ټایپ ولیکو، نو موږ کولی شو چې د دې unordered list ټایپ ورته ځانګړی کړو. راځو د سرکل په نوم یو ویلیو ورکوو. کله چې موږ دا وګورو، نو دلته دغه ټایپ به یې سرکل ته واوړي یا دایرې ته واوړي. یو بل ټایپ هم لرو، هغه د سکوایر په نوم دی. چېرته بیا ډسپلی کو، دلته موږ ته سکوایر نشان ډسپلی شو.
یو بل ټایپ که چېرته موږ نه غواړو چې دا نشانې د ډسپلی شي نو موږ نن ویډیو هم ورکولی شو بغیر د کوم نشان نه موږ ته ان آرډر لیست ډسپلی کیږي. زه ورته سکویر نشان لیکم نو همدا ډسپلی شو. ډیفالټ یې DISC دی ډسک. کله چې موږ دا ورته ولیکو نو بولټ نشان موږ ته ډسپلی کوي. اوس راځو د HTML دوهم ډول لیست ته چې هغه آرډر لیست دی. آرډر لیست کله چې موږ د لیست لپاره شماره ځانګړې کوو یا شماره ورکوو نو موږ آرډر لیست استعمالوو. راځم د HR ټاګ په مرسته د دوی په منځ کې جداوالی راولم. بیا د H1 ټاګ په مرسته آرډر لیست لیکم. بیا د H3 ټاګ په مرسته غواړم programming languages are below. چېرته موږ غواړو programming languages ولیکو د هغې لیست ولیکو هغه هم آرډر لیست باندې نو څنګه کولی شو. د دې لپاره د HTML یو ټاګ دی چې د OL په نوم دی آرډر لیست دا موږ لیکلی شو. دا چې لیست د آیټمو مجموعه ده نو موږ LI ټاګ په مرسته بیا هم کولی شو چې لیست آیټمز انټر کړو. راځم C لیکم همداسې C++. Java, PHP, Python همداسې نور. کله چې دا ډسپلی کوم نو ماته 1 2 3 4 5 دا نشانې راکړ. اوس که چېرته زه وغواړم چې د 1 2 3 په ځای زه نور رومن لیټرز ولیکم نو بیا هم دلته موږ د ټای اټریبیوټ په مرسته کولی شو چې دې ته خپل ټایپ ولیکو. دلته یو چې دی هغه ډیفالټ دی نو موږ کولی شو چې کوچنی A لویه A کوچنی I او کیپیټل I ولیکو. راځم لومړی کیپیټل I لیکم. کله چې ما دا ولیکو بیا ډسپلی کوم موږ ته کیپیټل رومن لیټر دلته ډسپلی شو. نو 1 2 3 4 5 په دې ترتیب باندې ډسپلی شو. که چېرته زه وغواړم چې دا د کوچنی I ورته ځانګړی کړم نو ماته کوچنی 1 2 3 ډسپلی شو. که چېرته زه کوچنی A ولیکم نو A to Z آرډر موږ ته برابر کړي. که چېرته لویه A ولیکم نو موږ ته کیپیټل ABCD په دې ترتیب باندې ماته لیست ډسپلی کوي. د آرډر لیست لپاره یو بل اټریبیوټ هم وجود لري چې موږ لومړی آیټم لیکو چې دا باید د کومې شمارې څخه پیل شي. د دې لپاره د سټارټ په نوم اټریبیوټ موږ لرو. که چېرته دلته زه 3 ورته ولیکم نو دا به د 3 شمارې نه استعمال کېږي. کله چې دلته ټایپ وجود ولري نو دا به 3 شماره دې ته په کتو وي. اوس دلته په 3 نمبر کې C وجود لري نو کله چې سټارټ زه 3 ورته ولیکم نو دلته به د AB له منځه ولاړ شي او د C څخه به پیل وشي CDEFG. همداسې که چېرته زه کوچنی I ولرم نو دا به هم د دې 3 نه شروع شي. که چېرته زه 1 ولرم نو بیا به له 3 نه شروع شي. که چېرته هیڅ شی هم ونه لرم نو بیا به هم همدغه 3 وي. دا و آرډر لیست. اوس راځو دریم ډول ډیفینیشن لیست. کله موږ غواړو چې یو لیست ډسپلی کړو خو د هغې سره په څنګ کې هر آیټم ته موږ لږ ډسکرپشن ورکوو. یعنی دا هغه وخت استعمالیږي کله چې موږ د یو شي په باره کې وضاحت هم ورسره لیکو لکه ډکشنري کې چې استعمالیږي. بیا راځم د HR ټاګ په مرسته د دوی په منځ کې جداوالی راولم. د H1 ټاګ په مرسته لیکم ډیفینیشن لیست. د H3 ټاګ په مرسته لیکم the following list items are described
اوس راځم ډیفینیشن لیست لیکم. مخکې موږ یو ایل او او ایل ولوستل چې د ان آرډرډ او آرډر لیست لپاره استعمالي. اوس د ډیفینیشن لیست لپاره موږ ډي ایل استعمالو. دا چې موږ ویل چې ایچ ټي ایم ایل اسانه ژبه ده، دا په دې مطلب چې موږ ته د هر شي لومړی توری راخلي. نو ډیفینیشن ډي ایل ډیفینیشن لیست. اوس که چېرته زه وغواړم چې دلته ایټمز ولیکم نو د ایټمز لپاره ډیفینیشن ټرم موږ لیکو ډي ټي. دلته موږ کولی شو چې ولیکو. مثال په ډول زه ایچ ټي ایم ایل لیکم، همداسې ډي ټي، سی ایس ایس لیکم، جی ایس لیکم، همداسې نور. اوس زه غواړم چې د هر ټرم دپاره د هغوی وضاحت هم ولیکم یا ډسکرپشن یې هم ولیکم. نو زه راځم د ډي ډي ډیفینیشن ډسکرپشن ولیکم. ایچ ټي ایم ایل فل فارم لیکم، هایپر ټیکسټ مارکپ لینګویج. همداسې د سی ایس ایس فل فارم لیکم، cascading style sheet. داسې جی ایس فل فارم لیکم، جاوا سکرپټ. راځم دا بیا ډسپلی کوم. نو دلته ماته لیست ایټم هم ډسپلی شو او د دې سره په څنګ کې ماته د هر یو ډسکرپشن هم ډسپلی شو. دا و د ایچ ټي ایم ایل 3 ډوله لیست. تر بیا چې بیا به تاسو ته په بله ویډیو باندې کار کوو. تر هغې د الله په امان اوښې چا